د بلوچستان د سرحدې سیمې ژوب روغتیایي چارواکي وایي چې د افغانستان او پنجاب ترمنځ د کوچېدونکو کډوال ماشومانو ویکسین کول ځکه مهم دی چې کوچان له یوې سیمې بلې ته د پولیو وایرس وړونکي خلک یا های رسک موبایل پاپولیشن ګرځول سوي دي. د چارواکو دې اندېښنې ته په پام سره د بلوچستان په 15 ضلعو کې په 300 یونین کونسلونو کې د پولیو کیس ریسپانس کمپین ترسره سو. د ژوب د روغتیا چارواکي ډي ایچ او ډاکټر مظفر شاه وی او ډیوا ته وویل چې اوسنی کمپین د ضلع په دریمه برخه یونین کونسلونو کې ترسره سوی. دا هغه یونین کونسلونه دي چې یا خو د افغانستان سره د سیمو ته څیرمه دي او یا هم پکې کوچان د لنډې مودې لپاره خپلې خیمې دروي. موږ ټوټل یونین 31 دي، یو درس یونین نه دي، په دغه کې لس یونینه موږ ایچ آر ایم پی کم زیات خلک راځي. دا اکثره بارډرز علاقې دي چې لکم ز د خلکو تګ را تک کړي اور ځینې هغه شارت چې نږدې یونین دي کوم ځای کې دوی اوستګه کوي یا اوس هغه خلک هغه یونین مشکو کوم ځای کې دا ایچ آر ایم پی یا اوس یا بغلیار دوی په مخزي نو دغه یونین څلور لس یونین دي. د دې پوښتنې په ځواب کې چې کیس ریسپانس کمپین ولې ترسره سوی د کوچ ماشومانو ویکسین کوونکي سفر امانی په اړه وایي. د کمپین ته ځکه کیس ریسپانس ویل کیږي چې په افغانستان کې په تیر کال کې د پولیو یو مثبت کیس رپورټ شوی و. اوس چې د کوچانو تګ راتګ پیل شوی نو ویره ده چې دا وایرس دلته د سیمې ماشومان په ګزڼ اخته نه کړي. کیس ریسپانس به دغته کوم د ایچ آر ایم پی دی، دا کوم موږ ایچ آر ایم پی آی رسک موبایل پاپولیشن د دغته یې کوم د کډوال سي دي، دا اوس د کوم د کوم موسم سي دي، دا شاخوا له بډرانو سره د ایچ آر ایم پی د کډوال ګڼ له دی خور روان دي له افغانستان له خوا سلسله افغانستان په خوا کې کیسز مثال زیات خطرات دي. دا خلک دلته راځي بیا موږ د کیس ریسپانس پولیو او کیس ریسپانس د دی وجه کو موږ خور خو ختنه خو سره دی خو پولیو کیس راځي زموږ د کم ایچ آر ایم پی سي دي پر دغ باندې موږ زیاته پوکستې سلسله د کیس له وجه زموږ نور علاقې نشي متاثره، د زموږ نور ماشومان سي دا وایرس نه واخیستل، د افغانستان راځي زموږ نور ماشومان ته وایرس نه کی متکله. په بلوچستان کې د پولیو ځانګړی کمپین د شنبه پوره سپای تر رسیدلې چې د ایالت په 15 ضلعو کې تر سره شوی. د روغتیا ګرځند ټیمونو د ژو په شمول د ایالت په 15 ضلعو کې شاوخوا 300,000 ماشومان چې عمرونه تر 50 کلونو پورې وو ویکسین کړي دي. رفیع الله مندوخیل، وی او ای ډیوا، ژوب.